پتمنی خوری اسلامی دین ستا عزت غاڑی دا انسانی کرامت وستا بغاوت غاڑی پر تقوا ولاړ کورنی درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب پر تقوا ولاړی کورنی و خبرونه ته وګور تکیک د ښه په سوچي برابر واورا نن د هوس بوډاګي ستا شرم ذلت غواړي د انساني کرامت مست بغاوت غواړي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجبان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتن ولري او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم پر تقوا ولاړه کورنۍ. درنو اوریدونکو، په نننۍ خپرونه کې به تاسو ته تا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پیغام درواورو چې ګرانو خویندو او میندو ته وایي چې تاسو د خپلو خاوندانو ناشکري مه کوئ. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل اوریت النار فاذا اکثر اهلها النساء یکفرن قیل ایکفرن بالله قال يكفرن العشير ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. رواه بخاري. رسول أكرم صلى الله عليه وسلم فرمائي ما تدوزخ رأوخو دلشو ودوزخ كي خزي دير زياتي وي دا ځکه چې دوی ناشکری کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل شول آیا د الله ناشکری کوي؟ رسول الله ویلی نه، له خپلو خاوندانو سرغړونه کوي، ډیر لعنت وایي. که تاسو ټول عمر ورته خدمت وکړئ خو که یوه ورځ ستاسو نه یوه نیمګړتیا او تیروتنه وشي تاسو ته به ووایي چې ما هیڅ خیر له تانه نه دی لیدلی. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خویندو او میندو ته دا پیغام رسوي چې تاسو د خپلو خاوندانو ناشکری مه کوئ او لعنت مه وایئ. کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه نو د ښځو له منځه یوه ښځه ولاړه شوه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته یې وفرمایل علت او دلیل څه دی چې موږ په جهنم او په اور کې ډیر یو؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيا ورتوي تكسرنا اللعن وتكفرنا العشير ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. رواه البخاري. رسول الله ورتوي زكاة تاسو لعنات دير وايي أو دخبلو خواندانو ناشكري دير كوي هيت يو ناقص العقل أو ناقص الدين نشي كوري چستاسو پتير سريو تدو كور كري. د رسول الله صلی الله علیه و سلم له دغو خبرو وروسته ټولو ښځو خپل سره زر او سپین زر را جمع کړل او د الله په لاره کې صدقه کړل. رښتیا هم چې د ښځو لپاره بهترین زینت تقوا، پاک لمنی او د الله رضا ده، نه زیورات، نه لباسونه او نه نور داسې توکي. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چه دا خبره کوي ما رأیت من ناقصات عقل و دین. د رسول الله صلی الله علیه و سلم مخه په دې کې دا نه ده چې ښځو ته د سپکاوی وشي. دا څنګه کیدای شي؟ ځکه الله رب العزت په خپله کلام کې فرمایي فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض. ده هغو رب ورته په ځواب کې فرمایي زه له تاسې نه د هیڅ یو عمل نه ضایع کوم، که نارینه وي که ښځینه، تاسې ټول ځینې د ځینو همجنس یاست. د ښځو سپکاوی څنګه ممکنه ده؟ په داسې حال کې چې په هغوی کې ډیرې پوهې، عالمانې او سپېڅلې ښځې هم موجودې دي. له دې ور اوخوا
رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند په هره برخه کې له ښځو سره اوسېدلی او وخت یې ورسره تیر کړی. هغه یو پلار و، څلور لورګانې درلودلې. محمد رسول الله یو ورور و، څو رضایي خویندې درلودلې. محمد رسول الله خاوند و او څو ښځې درلودلې. همدارنګه رسول الله خالګانې او عمګانې درلودلې. نو څنګه به رسول الله ښځو ته سپکاوی کوي؟ لکه څنګه چې نن ورځ د انسانیت او د اسلامیت دښمنان او ناپوه خلک د دې حدیث نه غلط برداشت کوي، بلکې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم موخه دا ده چې د شهادت ورکولو په چارو کې دوه ښځې له یو سړي سره برابرې دي، ځکه د هغې کارونه زیات دي او همدغه د کورنیو کارونو زیاتوالی د هغې حافظه کمزورې کړې ده او ډیر څه له یاده وزي. او دا چې رسول الله ناقص الدین ورته وایي، د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مخه او هدف دا دی چې نارینه په ټوله میاشت کې د الله طاعت و عبادت کولی شي او روژه او لمونځ کولی شي، خو په خویندو باندې داسې حالت هم راځي چې هغوی په هغه وخت کې د الله عبادت نشي کولی، لمونځ او روژه نشي نیولی. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ښځو ته دا ترغیب ورکوي چې تاسو صدقه وکړئ. د ښځو او نارینه و صدقه ورکول ډیر ثواب لري او مسلمان د جهنم د اور څخه ژغوري. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، والصدقه تطفئ الخطیئه، صدقه گناه وجنی. په بل حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، الله پاک یوازې له حلال مال څخه صدقه قبلوي. که چا له حلال مال څخه یوه دانه خرما هم صدقه کړه، الله پاک هغه په خپل ښي لاس کې نیسي او د هغه ورکوونکي ته داسې روزي لکه څنګه چې تاسو خپل اس روزی. این تر دې چې د خرما دغه دانه د یو غره هم رشي، الله رب العزت به دومره اجرونه او ثوابونه ورکوي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ښځو ته دا وایي چې په صدقې ورکولو سره ځان د جهنم د اور نه بچ کړئ. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي، کل امرئ فی ظل صدقته حتی یقضی بین الناس، تر هغې چې د خلکو ترمنځ الله فیصله کوي هر کس د خپلې صدقې تر سوری لاندې وي. هغه ورځ کې چې لمر د انسان د سر نه یو نیزه یا دوه نیزې پورته وي، نو چې په دنیا کې تاسو د الله په لاره کې خیرات او صدقات کوئ، دا صدقه به د آخرت په ورځ تاسو په سر باندې سوری وي او د لمر د حرارت او د ګرمایش نه بم ساتي. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي، د بخاری او د مسلم حدیث دی، ما من یوم یصبح العباد فیه الا ملکان ینزلان فیقول احدهما اللهم اعط منفقا خلفا ویقول الاخر اللهم اعط ممسکا طلفا. رسول الله فرمایي، هر سهار چې انسانان سهار پیلوي، دو ملائکه له آسمانه راښکته کیږي. یوی وایي، الله هغوی چې ستا په لاره کې صدقه ورکوي بدله یې ورکړي، او بلی وایي، الله هغوی چې صدقه نه ورکوي ته زیان ورورسوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي، که مالی صدقه وي که علمی صدقه وي، چې د الله په لاره کې وکړو تر څو چې الله رب العزت د ملکو دا دعا چې اللهم اعط منفقا خلفا زموږ په حق کې قبوله او منظوره کړي. صدقه څو ډولونه لري چې تر ټولو لوړه یې د علم صدقه ده او د ځان صدقه ده. د علم صدقه دا ده چې هغه علم چې الله رب العزت تا ته درښودلی، ډیر په اخلاص سره، ډیر په صداقت سره د الله رضا لپاره هغه علم ته د الله بندګانو ته ورورسوه. په دې لاره کې د هیچا د ملامتی او د هیچا د القابو نه مویریږه، او په حق خبره باندې کله هم سترګې مټ پټوه، د الله بندګانو ته ورسوه. بهترینه صدقه د علم صدقه ده. او که ته حق خلکو ته نه بیانوي، توحید خلکو ته نه بیانوي، د الله دین خلکو ته نه بیانوي، ته خپله په دې باندې پوهیږم د دې لپاره چې خلک ما په کوم نوم باندې یاد نه کړي، نو الله سکه به سخت مسئول یې او الله رب العزت به درنه پوښتنه کوي. او د ځان صدقه دا ده چې یو کس د الله د دین د اوچتوالي لپاره، د الله د قرآن او د کلمې د اوچتوالي لپاره، د منافقینو مشرکینو او د متدینو په مقابل کې جنګیږي، حتی چې په دې لاره کې د خپل سر د الله په لاره کې فدا کوي او وینې تویوي. د صدقې بل ډول د وخت صدقه ده،
ډیرای داسې اسلامی عالمان او پوهان شته چې خپل ټول وخت له مسلمانانو سره تیروي، نه خوب لري او نه آرام، بلکه خپل ټول وخت له مسلمانانو زاروي. دا نو د ځوانانو او نیکو خلکو کار او صفت دی چې خپل وخت د نورو لپاره صدقه کوي. الله دې موږ ته هم توفیق راکړي چې د الله د دین په رسولو کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغام په رسولو کې خپل وخت مسلمانانو سره تیر کړو، او د الله پیغام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام لکه څنګه چې الله او د الله رسول ویلی په هماغه توګه خلکو ته ورسوو. د صدقې بل ډول په هره برخه کې چې اړتیا وي د خپل مال لګول او صدقه کول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ښځو د صدقې ورکولو له اړخه ډیر ټینګار کړی دی، ځکه چې یوازې صدقه د انسانانو د ګناهونو د پاکېدو او بخل کېدو لامل کیدای شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ښځې هڅولی دي چې خپل سره او سپین زر صدقه کړي، خپل نور مال او دولت صدقه کړي، او له شکه پرته چې الله پاک به یې ښه بدله ورکړي، الله به هم په دنیا کې بدله ورکړي او الله به هم په آخرت کې بدله ورکړي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ښځو ته دا پیغام ورکوي او دوی دې ته هڅوي چې تاسو د الله په لاره کې خپل مالونه صدقه کړئ، تر څو چې الله ربالعزت تاسو په دې صدقه باندې د جهنم د اور نه وساتي، او ستاسو دا صدقات ستاسو او د جهنم ترمنځ حائل او حجاب واقع شي. که ستاسو د کورنۍ تر شا یو سائل او فقیر آوازونه ورکوي، هغه نا امیده او ناهیله مه پرېږدئ. که څه په کور کې لرئ یو څه ورکړئ، او که څه په کور کې نه لرئ ښایسته خبره او نیک اخلاق هم صدقه ده. کولی شي چې په نیکو اخلاقو او په ښایسته خبرو باندې هغه د خپل د کور د دروازې نه رخصت کړئ. اما ډیری کورنۍ داسې هم شته دی چې کله یو سائل او یو فقیر د هغوی د کورنۍ تر شا آوازونه کوي، د دې پر ځای چې څه ورکړي یا د دې پر ځای چې هغو ته یو ښایسته خبره وکړي، هغه رټي او بدې رډې ورته وایي. نو ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ملائکې د دې په حق کې دا ښیراوي کوي چې اللهم اعطی ممسکا تلفا، ای الله ممسک او بخیل ته زیان ورورسی هغه تباه کړي. نګرانو خویندو، راشئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام واورئ، د الله رب العزت کلام ته متوجه شئ، خپل ژوند د الله د کلام د رڼا مطابق او همدارنګه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو مطابق تیر کړئ، تر څو چې الله رب العزت موږ او تاسو د جهنم د اور نه اوساتي، او الله رب العزت موږ او تاسو په جنت کې داخل کړي. د بخاری او د مسلم حدیث دی، کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په عیدګاه کې د صدقې ورکولو امر وکړ، د حضرت عبدالله ابن مسعود میرمنه زینب هم ناسته وه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم له وینا وروسته هغه خپل کور ته ولاړه، خپل ټول سره او سپین زر واخیستل او بیرته له کوره ووتله. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په لاره کې ورسره مخامخ شو او ترې پوښتنه وکړه چې چیرته ځې. هغې وویلې ځم چې دا سره زر او سپین زر د الله په لاره کې صدقه کړم. ابن مسعود ویلی چې زه هم فقیر یم، ستا زوی هم فقیر دی، د دغه صدقې لپاره موږ ډیر اړ یو، دا په موږ باندې صدقه کړه. حضرت زینب رضی الله تعالی عنها ورته وویلې نه، تر هغې چې مې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه په دې اړه پوښتنه کړې نه وي، زه تاسو باندې نه صدقه کوم. هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته ولاړه. بلال رضی الله تعالی عنه دروازې ساتونکی و. زینب بلال ته وویل غواړم له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وګورم. بلال رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل تاسو څوک یاست؟ هغې وویل زه د ابن مسعود میرمنه زینب یم. له دې ښکاري چې په اسلام کې د باحجابې مسلمانې عاقلې او پوهې ښځې د نوم پوښتل او پرې پوهېدل کومه ستونزه نه لري. بلال رضی الله تعالی عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ولاړ او ویل زینب له تاسو سره د لیدو کاتو اجازه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو او ویل کومه زینب په مدینه منوره کې خو او زینبی دی. بلال رضی الله تعالی عنه ورته فرمایل د ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میرمنه زینب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغله او په دې تړاو یې ترې پوښتنه وکړه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل ابن مسعود رښتیا ویلی، ستا د صدقې لپاره تر ټولو وړ کسان ستا خاوند او ستا زوی دی، نو هغې خپل ټول سره زر او سپین زر د خپل بې وزله خاوند او بې وزله زوی ته ورکړل. خو نن ورځ داسې ښځې هم شته
چې په خپله به پیسې راټولې کړې په بکسونو کې به یې ساتلې وي، خو فقیر خاوند او بیچاره خاوند به دې ته هڅوي چې ما ته به داسې جامې، داسې بوټونه او داسې سره زر او سپین زر راوړي. دا لا پرېږده چې په خپل خاوند او په خپل اولادونو باندې هغه صدقه وکړي. الله دې موږ ته هدایت وکړي، الله دې موږ ته هغه لار راوښي چې په هغې باندې الله موږ د جهنم د اور نه ساتي او الله هم جنت ته داخلوي. په همدې هیله قدر من اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. اسلام چې راغستا عزت او فضیلت فضا شو، تشوی درنستا کرامت او طهارت فضا شو، ستا احتشام او ستا ارزښت او ستا فطرت فضا شو، ستا ټول حقنا شو فضا، ستا حمایت فضا شو، نن د اسلام دښمنان تا نه ضلالت غواړي، د انساني کرامت مست بغاوت. قدر مناوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. دویم در رسول الله صلی الله علیه و سلم دغه وینا چې خزی د خپل خاوندانو ناشکری کوي، نو اور ته د خزو د ننوتلو یو علت دا دی چې د خپل خاوندانو ناشکری کوي، لکه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم او فرمایل یکفرن العشیر. دا د الله رب العزت یو ستر حکمت و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښځو او د هغوی له ګڼو ستونزو، غمونو او اندېښنو سره ژوند وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ښځې درلودلې، ظاهر او باطن مطالعه که او د همدغو ښځو په واسطه د ډیرو نورو انسانانو له عادي ژوند او حالت څخه رسول الله خبر شو. یو کس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او د خپلې ښځې ورته شکایت وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل پر غالبېدونکو برلاسي شر دی، یعنی که ته هر څومره هڅه او هاند وکړې، ښځې بیا هم غالبې او برلاسي دي، خو تاسو د هغو سره حوصله کوئ او په ډیرو کارونو کې سترګې پټوئ، غوسه کیږئ مه. حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ لیدو ته د هغه کور ته ورغی. حضرت ابو ایوب انصاری یو پرهیزګار صحابی و، هغه ولید چې د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ په کور او کړکیو کې ښکلی او ښایسته پردې ځوړندې دي. ابو ایوب رضی الله تعالی عنہ دغه شیان خوښ نه کړل، نو حضرت عبدالله ابن عمر ته ویلی ای عبدالله ابن عمر دا څه دي؟ خو ابن عمر ورته وایي ای ابو ایوبه، په دغه برخه کې ښځې پر موږ لاس بری شوي دي، موږ د هغو مخه نشو نیولی. بل کس امیر المؤمنین سیدنا عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه ته ورځي، له خپلې ښځې ورته شکایت کوي، خو کله چې د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه کور ته ورنږدې کیږي، د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د ښځې آواز اوري چې د ده د ښځې تر غږ ډیر لوړ دی. له ځان سره ویلې اید الله دوسته، زه تا ته راغلم چې له ما سره مرسته وکړې، خو ته په خپله مرستې ته اړتیا لرې. هغه دروازه وډبوله او عمر رضی الله تعالی عنه ته کیسه وکړه. عمر رضی الله تعالی عنه چې د حکمت خاوند و، اوې ویل ژوند په نیکیو سره تیریږي، هغه زما ښځه ده، ما ته ډوډۍ پخوي، ما ته جامې راوینځي، زما خدمت کوي، او که زه ورباندې مهربانه او نه اوسم او نرم چلند ورسره ونه کړم، هیڅکله به دومره کلونه مو له یو بل سره ګډ ژوند نشو کولی. نو باید له ښځو سره نلم چلند وکړو او هغې ته په نرمه او پسته ژبه سپارښتنه او نصیحتونه وکړو، دا نه چې بهر کې غوسه او بهر کې جنگ او د هر څه کسات به موږ او تاسو په کور کې اخلو. تاسو راشئ د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ژوند مطالعه کړئ، تاسو راشئ د امیر المؤمنین حضرت علی مرتضی رضی الله تعالی عنه ژوند مطالعه کړئ چې د هغو کورنۍ ژوند څنګه و، تاسو راشئ د خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند مطالعه کړئ او بیا خپل ژوند ته وګورئ. په یو صحیح حدیث کې چې د بخاری او د مسلم حدیث دی راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د فاطمه کور ته ولاړه چې علی رضی الله تعالی عنه وویني. فاطمه ویلې هغه مې خپکه او خاشینه شو او له کوره ووت. یعنی فاطمه رضی الله تعالی عنها او علی رضی الله تعالی عنه په خپلو کې سره خبرې ښکته او پورته کړې وي، او علی کرم الله وجو خفه شوی و او د کوره وتلی و. دا د حضرت علی او د فاطمه الزهرا حال دی. د نورو حال به څه وي؟ ښځه باید د خپل خاوند په تړاو د الله تعالی څخه وډاره شي. په یو صحیح حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې ښځه خپل پنځو وخته لمونځ وکړي، د رمضان میاشت روژه ونیسي او د خپل خاوند اطاعت وکړي، د خپل رب جنت ته به داخله شي.
د هیچا نیکی او احسان مه هیروئ. دا د ډیرو بدو او خرابو خلکو کار او عادت دی، او هغوی چې د نورو نیکی او احسان هیروي هغه د خلکو نه خوښیږي. د هغوی به څه حال وي چې د خپل خاوند نیکی او احسان هیروي. دریم، رسول الله صلی الله علیه وسلم په عمومي او خصوصي غونډو او ناستو کې ښځې مخاطبې کړي او هغوی ته وینا کړي. اسما بنت یزید رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله او وی ویل: اید الله رسوله، سړی ستا په تړاو پر موږ ښه دی، له تا سره په ګډه جهاد ته ځي، له تا سره حج او عمرې ته ځي، او له تا سره اوږه په اوږه جنګیږي، موږ ته هم یوه ورځ په پام کې ونیسه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دوشنبه د ښځو د ښوونې او روزنې او نورو مسائلو لپاره ځانګړې او بېله کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په نامخامخ ډول له ښځو بیعت او ژمنه اخیستله. په یو حدیث کې راغلی دی چې د عتبه لور هنده راغله چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغې سره د بیعت کولو لپاره څو شرطونه مخې ته کړل چې د هغې لارښوونو به سرغړونه نه کوي، د خاوند حق به ادا کوي او داسې نور. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغوی پوښتنې اوریدلې او بیا به یې ځوابولې. هغوی به هم د دین د زده کړې په برخه کې هیڅ ډول شرم او حیا نه کوله. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې د ډیرو ښځو پوښتنې راغلی دي، لکه فاطمې بنت ابي حبیش او همدارنګه حمنه بنت جاش، عتبه د هندلور او همدارنګه ام اناس. دا ټولې د پام وړ دي. دوی به د خپلو ځانګړو مسائلو په تړاو له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنې کولې، او رسول الله صلی الله علیه وسلم به هم له کومې ستونزې او تکلیف پرته ورته غوږ نیولو، او بیا به یې یوه یوه ورته ځوابوله. هر عالم ته ښایي چې یو ټاکلی وخت ښځو او د هغوی مسائلو ته ځانګړی کړي، ځکه چې اسلام د ښځې او سړي دواړو ګډ دین دی. وړاندې مو هم وویل چې ښځه باید له خاوند سره ښه چلند وکړي، د هغه اطاعت وکړي، د هغه مال او نفس او رازونه وساتي، له هغه سره په ښکاره او پټه خیانت ونه کړي. هغه ښځې چې په هر ځای او هر وخت کې الله پاک حاضر او ناظر بولي، په هر ځای او هر حالت کې د خپل خاوند د مالونو او رازونو ساتنه هم کولی شي او کوي. خو تر کومه ځایه چې د ښځو د حقونو خبره ده، له هغه سره نرم چلند کول، پوښاک او څښاک او خواړه ور برابرول، په خپل وخت سره هر حق ادا کول، او د هغې په وړاندې له صبر او زغم څخه کار اخیستل د ښځو د حقونو مهمې برخې جوړوي. نو قدرمنو اوریدونکو، دا پر تقوا د ولاړې کورنۍ آخرینی خپرونه وه چې ستاسو درانو حضور ته مې وړاندې کړه. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره، او ټولو مسلمانانو خویندو او ورونو لپاره د نیکو اعمالو توفیق غوښتونکی یم، او په دې هیله چې ما هم په خپلو دعاګانو کې هیر نه کړئ. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانو حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانو حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند د نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. که زما مورې زه و تا ته احترام لرمه، که زما خورې ستا عفت لره اکرام لرمه، که زما ښځه یې د مینې یو پیغام لرمه، که زما لورې شفقت درته تمام لرمه، دا خبره وم څو احمقان ستا حماقت غواړي، دا انساني کرامت مست بغاوت واړي، تا خبر وم سو احمق مست حماقت واړي، دا انساني کرامت مست بغاوت واړي، قربان اوستا فعزت من پنسرنا گلي، پدسات قربان او پرخ بالمالنا گلي، تا پدرنک قربان او خپل قسمتونه ګلی، تا بسات قربان او خپل ارمانونه ګلی، خونن غربي دنیا يرغل ستا په غیرت غواړي، د انساني کرامت لستا بغاوت غواړي، خونن کفري دنیا يرغل ستا په غیرت غواړي، د انساني کرامت لست بغاوت واړي، په غرب کې سپکای میدان کې د هوس ګډېږي، یوه ګوړیا نه مرعبی ولې نه پوهېږي، ستړي ورکه وقار نه لرې نه شرمېږي،
درنا سنگینا دا عزت پکور کی نوسیگی دا ازادی پنوانی کسا صورت واری دا انسانی کرامت لست بغاوت واری کلا دا ٹیوی اشتہار کی پنسا کارشی پرتوگیستلی او بربند بی حیاء کارشی هر شرابی او بیت مست پا ادا کارشی دا تجارت پا متعلوت پا خندا کارشی پا بڑای توب کتابی توک پا حسرت واری دا انسانی کرامت لست بغاوت واری پتمنی خوری اسلامی دین ستا عزت واری دا انسانی کرامت لست بغاوت واری دا انسانی کرامت لست بغاوت واری